मेरी वीडियो जो वायरल हुई है उसके बाद मुझे मुख्तलिफ किस्म की कॉल्स भी आ रही हैं, मुख्तलिफ किस्म के लोग कह रहे हैं कि हम आपकी हेल्प करते हैं, हम आपको जॉब करते हैं, मुझे आप देखिए ना तो मैं कोई जॉब कर सकती हूँ ना ही मैं कोई इदारा चला सकती हूँ क्योंकि आई एम शीमे, ठीक है, मैं एक ख्वाजा सिरा हूँ। और थैंक यू सो मच सर कि आपने ना सिर्फ मुझे बल्कि पूरे पाकिस्तान के ट्रांसजेंडर्स को इस कदर उनको इज्जत दी कि वो अगर एजुकेशन करना चाहते हैं और है भी ऐसे ट्रांस जो चाहते हैं कि एजुकेशन करें। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम ग्रान कतुनकु जेम स्टार्स कोरबा मोहम्मद बासित खान कतुनकु जनन तासरा पयोदा से टॉपिक बांध रहा गले यकीनन तासुबा द आयान डॉल्फिन डॉल्फिन आयान नुम और दिली चे अच्छा खपल नुम चे दे माहीन मोहम्मद दी और यो ट्रांसजेंडर दा हो द बदकिस्मत खबरदार छ कल हम زمنگ په معاشره کې د خواجه سرا یا ترانسجنډر نوم راشي یا د هجړه نوم راشي نو خلک هغه ډېر پسپک نظر باندې ګوري آیدا هم زمنگ د ملک یو حصہ ده زمنگ د معاشره یو حصہ ده او خوده پاک چې کوم انسان پیدا کی کاغه اجلای او قسمی کومنګ ګور مو خوده پاک سم پیدا کړو او خوده پاک پرې زمنگ د لاک لاک شکر دا کول پکار دی د خوده پاک چې کوم پیداوار د پاغي باندې چاته قدر نه لګول پکار چې رته خو اجلای دای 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 ماہین ملک با منگ مختصر ہوں کہ خبر تاستو کچھ ماہین ملک چلے دا آگے ایجوکیشن چکل آگے سٹارٹ کنو آگے ڈی اے ای کی ٹاپ کرو دا کوہاٹ کالج کی او 80% نمبر ہے آگے پاگے کی آگے چلے آگے نیلاوہ آگے ایڈورڈ کالج جائن کو خوبے پری خود والی پری خود پتی و جبانے چھ خلق بہتے یہ روی تی جڑائے او آگے بار بار پخپل انٹرویو کی داویلی دی چیزو دا اجلا لفنا نفرت کو راجے چرا مختصر ہوندے کلپ داگی دری ویڈیو گو نو ما تو خو خیر شکر الحمدللہ چائنا پاک چائنا کوریڈور کیم جاب ملاوی دو خو لک آئی ہیٹ دس ورڈ جی دا اجلا دے جی گران گتن کو تاسو دا ماہی ملک دا ویڈیو کلپ کا تکم چا ڈولفن آیان بنو ماندے مشہور دا دین علاوہ اگ پ ویڈیو کی دا خبر ہم کی چہرہ زما یو مختصر ہوندے کی ویڈیو کلپ چی دی اگ چکم مشہور صحافی دی اینکر پرسن دی یوسف جان عثمان دی صاحب داگی کلپ اغشته او هغه وته هم د وی تاس دا سکول کالج ولی پرې خور سبق ته ولی پرې خور دو هغه وته په جواب کې دو چیرې ما ته په پاک چاینا کوریډور کې هم نوکری ملاوي دا خو ما په دی وجو نه کړ چې ما ته خلکو چې پی جړای دا زمونږ د معاشري یو ډیر کمزرف خلک وي او یو داسې سوچ نه په کار چې هغه باندې څوک هرټ کیږي آیا که هغه ته اجلاوي وته وته چې دای دای پاغه تشدد کیږي یا نور څه کیږي نو آیا ته خپل هم سوچ وکړه آیا خدای پاکستان داسې انسان پیدا نه کړي نو کتن کو منگ پدی بانے بالکل داخلت کریٹیسائز سکول نہیں پکا چ دا اجلا دیو کدا دادی پورا پیغمبر علیہ السلام پخپل اخری ہو جتل ودا کہ ہم دا خبر کڑے و چیرہ تا استا پا اجمی باندی او اجمی تا پاربی باندی کوئی فوقیت حاصل نہ رکھتا جو کہ لوی اگے انسان دی چا کی اخلاقی اگے کم دا خبر یا تری شوی دی چی دا یو کافر منگ دا و چیرہ یو کافر تا استا فوقیت تا استا پتور او پسپینو پدی بان تا استا فوقیت نہ حاصل یا پیغمبر موږ دغه خبره کوي بجای د دې چې بیا ولی موږ داسې خلک کریټیسایز کوو چې اغي باقی موږ څوک موږ خودکشي ته تیار کوي موږ د کور په یو داسې کونه کې ساتو چې دا اغي باقی اغي راوستې نشو دین علاوه کوم خبرو کو کرونا وایرس چې دی یو وبا راغلی ټول چې کوم ترانسجنډر دي کوم خواجه سرا دي اغي په خپل کوټو کې بند نشو کې دا اغي د واده خاده سره داغي تعلق په ودونو کې خلک راولي اغي خپل پرفارمنس کوي اغه یو شی دغه کوي ځکه دا اغي دا قصب دی زمون قصب دی ایز ا جرنلسٹ زما قصب دای چې یاره مونږ یو شیز ریپورت کوم پاره مسائل باندې رڼا واچو دا اړ یو سړی خپل خپل قصبینو دا اغه خلکو مونږ له پکار چې مونږ د خلکو ته پوسو دا نه چې مونږ کریټیسایز کوو بار بار اغه د کالونه کوو اغه تنګو چې یاره مونږ سره خبرو کا یا دین علاوه مونږ ته چې مونږ له دا کو دا کو دا کو ګور یو کار اسی پریکټیکلی ګولې او یو اتی ګپ شپ لګولې دین علاوه د بیت المال یو مشر سره بیا ادا ایان چیرکه مدا ډولفین ایان اغه ناست دا او اغه د دې هر څه مواری غشره او پاغه ویډیو کې اغي دا هم غوښتنه کړې چې راز د یو ټی پی خبر نه انجینرینګ کول غواړم راځي چې د دې ویډیو یو مختصر کلپ وګورئ چې تعلیم حاصل کرنا چاہیں ان کا خواہش ہے کہ وہ یو ایٹی پشاور میں انجینئرنگ کی اپنی ڈگری مکمل کرنا چاہتی ہیں پاکستان بیت المال ان کے تمام تعلیمی اخراجات پورے کرے گا جب تک وہ اپنی ڈگری مکمل نہیں کرتی لیکن جی بالکل تاسو دا کلپ کو تو پدی کلپ کی چکم دا بیت المال دا کم مشر دی یا کم وگڑ دی ادا خبر کی چہرہ دا بیت المال ادارہ زمون دا غریب خلق دا پارا دا او من با ایان علی چکم ڈولفین ایان دا من مکمل تو گبان سپورٹ کو او دلی چ دا کم خواہش دی چمن بل تک سبق وایو نو دا خواہش پمن د دې پورا کو ګرام کتونکو دا زمونږ د نن وخت پروګرام امید لرو تاسو به خوښکړي شیر کې تربل پروګرام پورې خپل کوربه محمد باسخان لور کی اجازه تولی الله پامان